السلام علیکم دوستانو. په ټیک ټاک باندې نن سبا دا قسم ویډیوګانې ډېرې زیاتې وایرل دي چې خپل ټیک ټاک اکاونټ باندې ډالر وګټي. دا رښتیا دي او که دروغ دي؟ نو دا بالکل رښتیا دي. اوس په دې باندې ډېر کسان داسې وایرل دي چې هغوی زموږ سره په واتساپ نمبر رابطه وکړئ، زه به تاسو له اکاونټ جوړوم، ما له 10,000 او 15,000 او 20,000 روپۍ راکړئ، بیا به ستاسو اکاونټ تاسو له ارنینګ کي ډالرې به درله ګټي. نو ډېر پښتانه ملګري داسې دي چې هغوی په دې طریقه باندې په دې فراډ کې رالو او نقصان یې وموندو. تاسو ته نن زه د دې اکاونټ جوړولو طریقه په خپله ښیم. په خپله ځان له په خپل موبایل کې داسې اکاونټ جوړ کړئ چې هغه به ډالرې ګټي. مه چاته منت کوئ، مه چاته پیسې لیږئ او مه چاته په واتساپ باندې رابطې کوئ. د داسې قسم فراډیان نه ځان مکمل وساتئ. طریقې څه ده؟ ویډیو کیدای شي زما نه یو لږه غونته اوږده شي، خو ویډیو پوره وګورئ، سټپ بای سټپ وګورئ او پوره ګارنټۍ سره به ستاسو داسې اکاونټ جوړ شي چې هغه بیا تاسو له ډالرې ګټي. او دا ټیک ټاک بیټا پروګرام چې ورته وي نو دا به په هغې کې دننه موجود وي. د دې مکمل طریقه څه ده؟ ټیم تاسو له نه ضایع کوم، د موبایل سکرین ته راشئ او طریقه سټپ بای سټپ زده کړئ او ویډیو نور ملګرو سره هم شیر کړئ چې هغوی هم د دې فراډیان نه بچ شي او ځان له پخپله داسې قسم اکاونټ جوړ کړي. راځئ د موبایل سکرین ته. د ټولو نه اول به پلی سټور ته راشئ او د پلی سټور نه به ځان له دا وي پي ان انسټال کړئ. د دې د لوګو ته وګورئ، د نشان ته هم وګورئ، دا ټوپۍ غوندې نشان دی پې. دې وي پي ان کې دا کمال دی چې دا به تاسو له ډایرکټ یو اس اے سره کنیکټ کیږي. چې یو اس اے سره دا کنیکټ شي نو دا ټیک ټاک اکاونټ چې ستاسو د یو اس اے په لوکیشن باندې جوړ شي نو بیا به د ډالرې ګټي. اوس دا مونږ انسټال کو، دا مونږ کنیکټ کو. چې کنیکټ شي هغې نه بعد څه کول دي؟ ویډیو سکپ کوئ ما، زر مخکې کوئ ما، ځکه چې که یو پارټ هم ستاسو نه غلط شو بیا تاسو په ویډیو باندې نه پوهیږئ. بیا به واپس راځئ، واپس پې ګورئ، بیا به ماته ګیله کوئ، کمنټس کې به تاسو وایئ چې یاره مونږ خو اکاونټ جوړ کو یا نه جوړیږي یا کار نه کوي. نو ویډیو خیر دی په تسلی باندې لږ وګورئ چې تاسو مکمل طریقه باندې پوه شئ. دا وي پي ان کنیکټ کیږي لګیا دی، دی چې یو ځل کنیکټ شي هغې نه بعد څه کول دي؟ هغې نه بعد مونږ سره چونکې د یو اس اے د موبایل نمبر خو نشته، د موبایل په نمبر اکاونټ جوړیږي یا په ایمیل باندې جوړیږي. نو مونږ به د یو اس اے یو ایمیل ځان له جوړو، څنګه چې دلته جیمیل وي یا یاهو یا آوټلوک وغیره، مونږ به د هغه ځای یو جوړو. صحیح ده؟ ښه، اوس دا وي پي ان زمونږ کنیکټ شو. وی پی ان چې کنیکټ شو د دې نه بعد اوس څه کول دي؟ د دې نه بعد به اوس مونږ ځان له یو ایمیل جوړو، د یو اس اے ایمیل. دا ګورئ وی پی ان کنیکټ شو، 1 منټ یې وشو لګیا دی. صحیح شو. اوس ته مونږ راشو ګوګل کروم ته. دا هر چا سره په موبایل کې شته. دلته به اوس زه ورکمه هلته کې چې کوم استعمالیږي هاټ میل به تاسو سرچ کې ورکړئ. دلته به ډایرکټ تاسو ته راشي، دا د لاندې لیکلي هم دي هاټ میل ساین اپ، چې زه هاټ میل یو اکاونټ جوړوم، ساین اپ کوم. صحیح شو. دا ځای به تاسو ته وقفې وغیره راځي، هغه به تکراس کې ګوره دا ځای لاندې لیکلی کریټ پری اکاونټ، دا هم تاسو والی شئ ډایرکټ کریټ پری اکاونټ، یا که واپس دی دا د لیکلی دی هاټ میل ساین اپ، دا هم تاسو والی شئ. اوس دی وی چې آوټلوک اکاونټ تاسو ځان له جوړوئ نو دغه باندې به مونږ کلیک کړو، دغه اکاونټ مونږ جوړو. ها، دا اکاونټ جوړولو لومبی اپشن راغی، دا ګوره نیو ایمیل. د خپلې مرضۍ ایمیل ته څنګه جوړول غواړئ هغې له یو نامه ورکړه. زه ول نامه ورکومه که چېرې دا دوی سره اویلیبل وي. پټان ټیکنو په نوم باندې زما یوټیوب چینل دی، نو دلته به هم زه دغه نوم ورکړم پټان ټیکنو. که چېرې دا اویلیبل وي نو ډېره مزه به وکړي، نو که چېرې اویلیبل نه وي بیا دې سره سور نشان نه شي یاره دا اویلیبل نه. دا وګوره زما نوم ډایرکټ اویلیبل وشو هغه. صحیح ده. ښه، اوس دلته دی وي چې پاسورډ ورکړه د خپلې مرضۍ. نو د خپلې مرضۍ پاسورډ به ورکړئ، کم سے کم چې 8 انچي پاسورډ ما ورکو. نیکسټ دلته اوس دی وي چې خپل نیم ورکړئ. نیم زه ورکوم پټان او لاندې به ورکړم ټیکنو. صحیح شو. دا ما د جیمیل دا لا اوس مونږ ایمیل جوړو. صحیح ده، د امریکې ایمیل. دا ګوره لوکیشن دی خپل راوچت کړو چې ستا ډیټ اف برت کوم ځای پیدایشي. نو پیدایش کې تاسو هر ځای ورکولی شئ. زه به خپل ملک نوم ورکړم، زما پیدایش د پاکستان دی. صحیح شو. پاکستان کوم ځای دی؟ دا دی پاکستان. ښه، اوس دی غواړي ډیټ اف برت. نو ډیټ اف برت کې لږ غونډه خیال کوئ چې دا په توکل باندې په توک مه ورکوئ. صحیح ډیټ اف برت ورکړئ کوم چې ستاسو شناختي کارت کې دی. زه به ورکړم زما دی 28 اپریل 1987. صحیح شو. نیکسټ به ووهئ. نیکسټ چې ووهئ هغې نه بعد اوس دوی تا ته څه وي پراسیسینګ کېږي، لږ غونډه انتظار به کوئ.
ځکه چې نوې جیمیل او آوټلوک اکاونټ جوړیږي. صحیح ده. دا د امریکې اکاونټ ته دی وخت کې مونږ لوکیشن او تاسو ته ما ویلو چې هغه هاټ سپاټ نه وی پی ان کنیکټ دی او هغه مونږ له لګیا دي امریکې سره زموږ لوکیشن دی وخت کې ټاچ دی. خدي وس دا معلومي چې ته یو انسان یې که روبوټ نه تاسو له وسته شکلونه درکې. دا ګوره دی خو یو ځناور دی او دی خو د ګوتو نشان دی. د دې ځناور مخ په هغه ګوتو نشان طرف ته تاوخه چې ټیک راشي نو تاسو سټپ په پاس شي. دا ګوره اوس ماته وی چې دا ګوتو نشانونه دې سیټ ته دي او دا ځناور دې سیټ ته. دا د اول طریقه خې چې داسې طریقه وکوي. صحیح شو. دا مداسې کو او دا صحیح شو. یو بلې را لراکو د ځناور لبا دا تیر نشانونه دي دا وخه دو شکل راتاو شي. ویریفیکیشن کمپلیټ. ویریفیکیشن زمون کمپلیټ شو. څومره ټایم په لګید معمولی ټایم په مونږ لګید او زمونږه د یو اس ای ایمیل هغه تیار شو. صحیح شو. ایمیل زمونږ تیار شو. دا د دې لپاره لومبني سټپ و ځکه چې وس په مونږ ټیک ټاک کې اکاونټ جوړو د یو اس ای اکاونټ چې بیټا پروګرام وي پکې ډالر بغټي ناغه به مونږ په دې ایمیل باندې جوړو. صحیح شو. وس دا اخیره فینیشنګ کی پروسس کی هغه نه بعد دا ځای به دا ټیپ چې تاسو کوم کولاو کړی ګوګل کروم کې دا به کلوز کوئ نه. کلوز کوئ به ځکه نه چې دې ته بیا یو او ټي پی میسج راځي هغه میسج به زمونږ په کار وي. صحیح ده. سټې ساین ان ما اوسه. ټیک شو. دا اوس ګوره دلته کې دا ایمیل چې کوم دی دا د هغې خپل انبکس وغیره به راوړي دلته تاسو ته به شو شي چې ایمیل ستاسو بالکل ریډي شو تیار شو. نو چې ایمیل ستاسو تیار شي نو بیا به دا ټیپ په تاسو کلوز کوئ نه. دا ګوګل کروم کې چې په کم پاڼه باندې دا ایمیل کولاو دی زمونږه دا به عارضي طور باندې دا ګوره ګوګل ټیم تاسو ته آوټلوک ټیم تاسو ته میسج هم راولېږو چې ایمیل ستاسو تیار شو. ها اوس په څه کوو د دې نه بعد څه کولی د دې نه بعد به اوس مونږ یو نوې ټیپ کولاوو او په هغې نوې ټیپ کې به مونږه دا ګوره بره دا نشان چې دی دا دوه ټیپ ما سره کولاو دي دکه ځای به تاسو کلیک کې دا چې تاسو کلیک کې نو بره هغه یو بل جمع نشان دی دکه جمع نشان به ووهئ چې دلته مونږ ته یو نوې ټیپ کولاو شي. صحیح ده. چې نوې ټیپ کولاو شي په هغې کې به مونږه ټیک ټاک اکاونټ یو اس ای والا چې کوم پیسې ګټي ډالر ګټي هغه به جوړو. سرچ کې به ورکړئ ټیک ټاک. صحیح شو. ټیک ټاک چې تاسو څنګه ورکړئ بس دې کې زیات پیچیده څه ورکول نه دي. ټیک ټاک تاسو ورکو اوس به تاسو له دا سرچ کې بلا شي ټیک ټاک آپشن رال بس دې کې یو کلیک کې دا لومبنی کلیک کې چې دا تاسو څنګه کلیک کې تاسو ته به ټیک ټاک کولاو شي او هغه ټیک ټاک کې به دننه اوس مونږه په دې ایمیل باندې اکاونټ جوړو. دا ټیک ټاک کولاو شو. دې کې هغه سر کې چې کوم نشان دی دا ګوره اوپن ټیک ټاک دی وی چې اپ نه ډایرکټ کولاو کو نه هغه ما نت نه کولا اپ نه کولاوي مونږ دلته جوړو اپ ته بیا رستو زو. ها دلته دا ګوره ساين اپ دلته راغی چې تاسو نوې اکاونټ ځان له جوړ کړئ. تاسو سره خو اکاونټ نشته دا چونکه مونږ د ګوګل کروم نه کولاو کړی دلته زمونږ اکاونټ نشته. ساين اپ باندې وکلیک کړئ. ساين اپ باندې چې تاسو کلیک کړئ نو تاسو ته اوس دلته د ټیک ټاک هغه زړه طریقه ده دوه درې آپشن به تاسو ته راشي چې تاسو فیسبوک باندې کولاوئ ټیک ټاک او ګوګل سره کولاوئ موبایل نمبر سره کولاوئ یا ایمیل سره کولاوئ. نو دلته به یاد ساتئ چې موبایل نمبر مونږ سره د یو اس ای نشته. دا لومبی آپشن به زه سلیکټ کم دی کې لیکلی چې فون آر ایمیل نو دغه به سلیکټ کم دی کې دواړه آپشن دي. فون به بیا مونږ کټ کو او ایمیل ته به راشو. خادي اول نه تاسو نه خپل ډیټ اف برث واړي نو دلته هغه سیم ډیټ اف برث ورکړئ کوم چې تاسو په هغې ایمیل کې ورکړو چې فرق پکې نه کې نه تاسو اکاونټ جوړېدو کې به مسله راشي یا اکاونټ به تاسو جوړ نشي. نو دا یو شان پکار دی. هلته ما ورکړو 28 اپریل 1987 دلته به هم دغه ورکړم. خاص دلته ګوره بره دی فون او ایمیل. دا فون باندې به مونږ راس کو ځکه چې مونږ سره د یو اس ای نمبر نشته. ایمیل ته به مونږ راشو ایمیل باندې به کلیک کو ځکه چې مونږ سره د یو اس ای ایمیل شته دی. صحیح شو. دغه ایمیل باندې به کلیک کې ایمیل باندې چې کلیک کې نو اوس چې مونږ لږ ساعت مخکې کم ایمیل جوړ کو patan.techno@outlook.com هغه به دلته کې انټر کې تاسو به ځان خپل جوړ کړئ. دا خو ما ځان له جوړ کړم زه خپل ایمیل مې تاسو ته دوخراو کو اسه نه چې دا پکې ورکې خپل ایمیل به تاسو جوړ کړئ یا طریقه ته ما خو هغه بدل ته ورکې. صحیح شو. نیکسٹ اوس په نیکسٹ وخه نیکسٹ چې تاسو وخه نو اوس په دې ایمیل ته دی یو او ټي پی لیږي هغه شپږ انسو والا کم چې ارزي کوډ وي هغه کوډ بدیلېږي ځکه تاسو ته ما چې هغه ټیب کلوز کوئ ما
ښه دغلته پاسورډ به هم تاسو ورکړئ. دا ګوره دې اوس وایي چې او ټي پي ستاسو د ایمیل ته مونږ ولېږله، هغه او ټي پي دلته واچوئ. اوس په بره هغه 3 نشان چې دی دا 3 ټیپ دی مونږ سره دی سره دا یو مونږ کلیک کړو نو دلته دا زمونږ هغه ایمیل کولاو پروت دی. دا وګورئ سر کې راغلی دی. ټیک ټاک ویریفیکیشن کوډ دا دی مونږ ته راغلی 784653. ټیک شو. دا کوډ به ځان سره لږ ساعت له زود کې یاد به کې او واپس پر راشئ هغې ټیپ ته. دلته به دغه کوډ انټر کې 784653. ټیک شو. دی اوس چیک کوي چې آیا کوډ صحیح واچو که غلط یې واچو. نو کوډ خو مونږ صحیح اچولی دی. دا ګورم نیکسټ لاړو مخکې. اوس دی وي چې ځان له یو یوزر نیم سلیکټ کا. ستا ټیک ټاک په کوم نوم باندې چلیږي هغه یو نوم ورکا. دا ګوره پټان نوم ما ورکو هغه دی وي چې دا نه دی صحیح. ټیک نوم مې ورکو دی وي چې دا هم نه دی صحیح. نو ځکه چې په دې نوم زما یو بل اکاونټ شته نو دې نه به لږ ټکي کټ کو کیدای شي بیا صحیح راشي. پټانو ټیک به ولې زه ورکم او پټان ټیک دا صحیح دی. دی وي چې دا نوم چلیږي. اوکې بس ساین اپ په ووایم چونکې دا نوم چلیږي دا اویلیبل دی. دا بل چا نه دی ځان له اکاونټ لیخه نو ساین اپ ما وو. لاګین سکسس اکاونټ زمونږه جوړ شو. هغه اکاونټ کم چې ډالرې ګټي پیسې ګټي بیټا پروګرام دی پکې هغه اکاونټ زمونږه بالکل وس تیار شو. دا نوم یې لپاره تاسو کتلی شئ. دې کې فالوینګ هم لا نشته، فالوورز هم نشته، لایک هم نشته، لا ویډیوګانې هم ما نه دي ورکړي. نو دې کې په دې وجه لا هېڅ نشته. اوس به څه کوو؟ اوس به د دې ځای نه مونږ بار لاړ شو خپل ټیک ټاک ته. د ګوګل کروم مونږ ته نور ضرورت نشته او هغه وی پی این چې کوم ټیک ټاک ته درالم ټیک ټاک کې دا یو اکاونټ زما آلریډي دی. دا اکاونټ خو به یا زه لاګ آوټ کړم یا به مکمل ختم کړم. تاسو خپلې مرضۍ ته ګورئ. زه به یې لاګ آوټ کړم مکمل یې نه ختموم ځکه چې دغه اکاونټ کې هم زما ډېر زیات فالوورز دي او لایکس دي. دا لاګ آوټ نشان چې تاسو ووهئ نو دلته تاسو ته اوس 2 آپشن راشي چې مکمل لاګ آوټ کوئ یا که نه سویچ اکاونټ. دا سویچ اکاونټ چې ووهئ نو په دې یو ټیک ټاک کې تاسو دویم اکاونټ هم جوړ شي. ګورئ که دا ایډډ اکاونټ مې کلیک کو. اوس په دا لومبنی آپشن ووهمه. لومبنی آپشن چې ووهم دی وي چې فون نمبر یا ایمیل یا یوزر نیم سره تاسو خپل اکاونټ کولاولی شئ. نو زه به دا ووایم دلته بیا دا دی آپشن یې ما ته راغلی چې موبایل نمبر سره. نو زه یم چې نه ایمیل سره کولاوم. ایمیل ته رالمه. ایمیل کې به اوس زه هغه یو ایس ای والا ایمیل دلته کې انټر کړم کوم چې ما ځان له لږ ساعت مخکې جوړ کو او په هغه ایمیل باندې ما ځان له ټیک ټاک اکاونټ هم هلته کې جوړ کړو په ګوګل کروم کې. اوس خو اکاونټ زموږ تیار دی. بس دلته کې هغه ایمیل انټر کول دي او لاندې کوم پاسورډ چې ما د خپلې مرضۍ ورکړو هغه پاسورډ انټر کول دي او ډایرکټ لاګین نشان به تاسو ووهئ. نو ستاسو هغه یو ایس ای والا اکاونټ به کولاو شي کوم چې تاسو لا پیسې ګټي ډالرې دله ګټي بیټا پروګرام آپشن پکې شته. اوس چې لږ مخکې لړ شو تاسو به خپله دا ووینئ. دا ایمیل ما انټر کو پاسورډ مې انټر کو لاګین مې ووو. اوس دا چونکې په لومبي ځل کولاویږي نو دی ما ته وایي چې یاره لږ ونته تپوس رانه کوي چې دې کې نشانونه راکړي چې دې کې یو شان کم نشانونه دا شنه نشانونه دا وی شکل چې دا یو شان دي. په دې به زه کلیک کړم کنفرم به ووهئ. نو دی به اوس چک کړي چې آیا دا روبوټ دی که یو انسان دی. ویریفیکیشن کمپلیټ شو. ښه اوس په لومبي ځل چونکې دا کولاویږي دی وي چې ګوګل پاسورډ سیو صحیح ده. ښه دی اوس وایي چې که چېرې تاسو خپلو د فون کانټیکټ چې کوم نمبر دي هغه تاسو سایناس کول غواړئ چې یاره ما سره کوم کسان دي نمبر یې سیو دي هغوی آلریډي په ټیک ټاک دي نو دوی به زه ټول فالو کړم. نو اوکې ووهئ. هغوی به تاسو سره اټومیټک فالو کې راشي. که نه وهئ پرېږدوه په دغه څه ټایم ضایع کېږي. مخکې به راشو دا ګورئ دا اکاونټ زموږ تیار شو. اوس هغه 3 ډاټ نشان به بره ووهو هغه ځای پکې ګورو کوم دپاره چې موږ دا دومره محنت وکړو چې آیا هغه پکې شته که نه. کریټر ټولز به دلته کې کلیک کړئ. کریټر ټولز ته راغلی نو لاندې دلته وګورئ دا دی کریټیویټي پروګرام بیټا نشان ولا ما ورکو هغه ځای ته راورسېدی که نه. دا نن سبا په ټیک ټاک باندې ډېر وایرل دی او هر سړی دا هر چاته ښایي چې دا به پکې وي دا به پکې وي او دونه پیسې ما ته راولېږه نو اکاونټ به له جوړوم. دا اکاونټ تاسو په خپل موبایل کې جوړ کو. طریقه مو وکړه مکمل طریقه مو زده کړه. هېڅ ګران کار پکې نه و. ټوټل پې 10-12 منټ لګي زیات پې نه لګي. دا ګوره ډالرو نشان دی اوس څه وایي چې تاسو له 10,000 فالوورز پکار دي او 1 لاک تاسو له ویوز پکار دي په یوه میاشت کې دننه. نو ستاسو د ډالرو چې کوم سیسټم دی د ګټلو هغه به تاسو ته دا 2 نشانونه لا شنه نه دي. نو دا به هم تاسو ته شنه شي او هغې نه بعد چې تاسو کمې ویډیوګانې هم ورکوئ نه به تاسو له پیسې ګټي.